احمد حسین اړه ختم. احمد حسین سمره ضروری دی پیسې د لوګو لپاره؟ یاره ضروری په دې ده چې لکه اوس تاسو مثال درکوم چې بار ملکونه کې هغه چې کم یو کلاړی پی دغه کوي جوړي صحیح، یو خو ماشوموال نه د هغه د دغه ټریننګ خرچه والی د هغه چې کم مطلب دی چې د سکول خرچې دي د ډایټ خرچې دي خوراک شو هغه بالکل حکومت زموالی غنی هغه چې ارسنه بیغه مشي مطلب دا موږ خبر د پیسو ده غنی پیسو چې ارسنه بیغه مشي هغه ماشوم نو هغه بیا مخ کې لاړ شي هغه ورلد چمپین شي ورلد ریکارډ هولډر شي یا په کرکټ کې یا په فوټبال کې مطلب چې خپل ملک چې د پټوله دنیا کې روخانه کې بالکل صحیح نو پیسې خوري ضروری ده ځکه چې اوس زه چې کم ریکارډ کوم نو په هغه باندې کم از کم 1500 روپے کم از کم 1500 روپے په یو ریکارډ راځي موږ چې کم خرچ ولګو دا ډایټ نه علاوه لکه چوس ورلد ریکارډ جوړول څه آسان کار خونه دی دا پر د پاره تاسو بهر نه د دې کې د درې قسم دي کنه خځي ما بار بار انټرویو کې ویلی چې ګینیس ورلد ریکارډ د پاره درې قسم دي یا تاسو لاړ شئ انګلند ته یا استرالیا ته هر ملک دی لکه بهر لاړ شئ الته چې لاړ شئ الته د غو استوري کې تاسو دای په مخ کې ریکارډ جوړ کړئ کنه ایو دغه کې نو دی باندې خوم ډیره خرچه راځي او دا په کار د حکومت ته چیرې مون سپانسر کې بده او زموږ چې څومره خرچه کیږي هغه دی هغه برداشت کی خو بار بار رابطه او دا نه چې ورته پته نشته خو ورته پته ده او دا غي به وجود مسترګي پټی کړی او بل خبر ده چې یو ځل مال تر دغه ته ویل دی زموږ چې د محمود خان سپورټس منیسټر دی نه ماشاءالله نو دته مو ویل چې را تاسو راشي زما ول ریکارډ دی نو بیا ماته ضیاء الله فردی ویل چې کم د پی کی 1 صوبای دغه له موږ حلقې صحیح صحیح ما راوسته مو چې ایز ا چیف ګیسټ هغه ماته ویل چې را محمود خان صاحب چې دنه خو سواد فیسټیوال لس د هغه لپاره زی نو مورته لګور هغه خو محدود فیسټیوال لګا او زما د ول ریکارډ دی په ټول دنیا کې د غنوم خوري او خو رانه غماله او رانه غول تلاړو مطلب چې بیا ضیاء الله فردی صاحب راغی هغه مو ادی وکړي چې زبې منیسټر دغه سره د سی ام سره ملاو کوم او زبدا چلو اعلان کې هغه مشیر خاص ته د وزیر اعلان نږدې زی اکثر خبرونه کې ګورم اخبار کې ګورم ورسره نږدې نږدې کی او سلور میاشتې وشې او ماته یې زبدا دا چلو کوم غزل حکومت لای چې اسم سو ریسپانس اعلان کوي زړه خو زه خو لکه زموږ ډیرو امیدونه ودی حکومت نه ډیر زیات ډیسکریج کوم چې لکه دیو د حالي نو سو بیا مچ پر روان وخت ولا بیا سوق د غور کې غنه ځکه چې په سټارټینګ کې دوه خپل دغه داسې امپریشن پر خو دږي فرست امپریشن از د لاست امپریشن فرست امپریشن از د لاست امپریشن نو ډیر ډیسکریج کیږي.